نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ملګری تاسو کړو چې په یو جنازه کې می د یو مولوی صاحب نو اوریدل چې کوشش وکړي چې تاسو طاق صفونه جوړ. نو آیا دا طاق صفونه جوړول شرعي څه حیثیت لري او کنه؟ د جنازې په موږ کې طاق صفونه جوړول دا مستحب دي. روایاتو کې د دې تذکرہ شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ما من مسلم يموت فيصلي عليه ثلاثه صفوف من المسلمين الا اوجبه. د مشکات شریف روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې یو مسلمان وفات شي نو نور مسلمانان دې په د باندې درې صفونه جوړ کړي. نو درې صفونو تذکرہ راغلی ده. نو د دې نه معلومیږي چې طاق صفونه جوړول دا مستحب دي. او د دې روایت په تناظر کې زمون فقهاوم لیکلي دي، علامه شامی لیکلي دي: ويستحب ان يصف ثلاثه صفوف. مستحب دا دی چې درې صفونه دي جوړ شي. اوس کو خلق زیات وي نو بیا دې 15 صفونه دي جوړ کی، 9 دي جوړ کی، 9 دي جوړ کی، 11 دي جوړ کی. نو دا طاق صفونه جوړول دا مستحب دي، واجب اور فرض نه دي. خو یو ځای کې طاق صفونه جوړ نشي نو عموم د جنازې مستحی دي. خو لیکن اسم خو مونږ او تاسو د جنازې مسکو پکار دا چې دغه روایت په اتباع کې مونږ طاق صفونه جوړ کو نو په دغه مستحب هم عمل راشي. والسلام.